بسم الله الرحمن الرحیم. امید لرم چې تاسو به ټول ښه یئ. دې نه مخکې چې کوم ویډیو د پای کې چپټر نمبر 1 ډسکس شوی د څلورم کلاس جنرال ساينس، او نن به شروع کوو چپټر نمبر 2 نه. چپټر نوم دی ایکو سیستم. په دې کې لومبۍ درې سوالونه د هغې طرف ته وګورئ. لومبۍ دی are the living organisms affected by non-living things. living things affect کېدی شي په non-living things باندې. question number 2 دی are the seeds living things. د تخم وی living things دی که نه دی. question number 3 دی why are the habitat of living things different from one another. habitat که تاسو ته مخکې ما ویلو چې د مسکن ته وایي د یو انیمل د اوسېدو ځای ته وایي، نو دا د یو بل نه ولې بدل کېږي. if we look around we see variety of living and non-living things. که چېرې موږ چارچاپېره وګورو نو څه څیزونه به موږ ته living things ښکاري او څه به non-living things ښکاري. The environment can be defined as a sum of living and non-living things around an organism. د یو ارګانیزم نه چارچاپېره که هغه living things دي او که non-living things دي، دې دواړو ته د موږ environment وایو چې د یو living thing environment دی. The living and non-living components of an environment interact with each other. موږ ته دا هم پته شته په environment کې که living things دي او که non-living things دي یو بل سره interaction کوي. Every organism lives in a particular environment. Fish lives in water. موږ ته پته شته چې ماهیان په اوبو کې پاتې کېږي. Tiger lives in forest او ټایګر په ځنګل کې پاتې کېږي. Whereas human beings lives in villages and cities. او انسانان په ښارونو کې یا کلو کې پاتې کېږي. The birds make nest on the trees. او مرغۍ ځان له په ونې کې جالې جوړوي. And the ants live underground in nest. او میږي په ځمکه کې لاندې ځان له ځای جوړوي او هلته کې پاتې کېږي. که موږ وګورو که نه د هر یو living thing ځان له یو هیبیټیټ دی، یو ریجن دی، په هغې کې هغه پاتې کېږي. Do you know other animals that live in a particular environment. تاسو نور پته شي چې نور ارګانیزمز کوم خاص ځایونو کې پاتې کېږي. د ایگزامپل چې کوم دي تاسو وکتل که نه دا مایع دي په اوبو کې پاتې کېږي، میږې دي نو انډرګراونډ پاتې کېږي، دا قشانتې دا مرغۍ دي دوی په ونو کې ځان له جالې جوړوي. اوس د ایکوسیسټم ډیفینیشن څه دی دې طرف ته ګورئ ښه. The living and non-living component of an environment make the ecosystem. په یو environment کې living component دی یا non-living component دی د ایکوسیسټم جوړوي. Various types of ecosystems are found on our earth. زموږ په ځمکه باندې مختلف ایکوسیسټم معلوم شوي دي. For example forest یو ایکوسیسټم دی، grassland دی، ocean دی، river دی، pond، snowy areas and desert. دا مختلف ایکوسیسټمز دي چې دا په ځمکه باندې لیدلی شوي دي یا شته. تاسو وګورئ دې کتاب کې، تاسو په دې کتاب کې وګورئ نو لومبۍ ګوره راکړی دی پولر بیر دی او د ده چې کوم هیبیټیټ دی نو هغه پولر ریجن کې دی پاتې کېږي. بیا ورپسې ګراسلینډ دی، دا هم ځان له یو ایکوسیسټم دی. ډیزرټ دی ایکوسیسټم دی. پانډ د ځان له ایکوسیسټم دی. میرین او ورپسې فارسټ. دا مختلف ایکوسیسټم دی چې دا په ځمکه باندې معلوم شوي دي. اوس د ایکوسیسټم کمپوننټس کوم دي؟ د ایکوسیسټم د څه نه جوړ شوی دی؟ نو شاته موږ ووایو که نه چې دا نه لیوینګ تھنګس او نان لیوینګ تھنګس دا یو ایکوسیسټم جوړوي، یو انوایرمنټ جوړوي. There are two components of the ecosystem. د ایکوسیسټم two components دي. یو ته ویلی شي abiotic او دویم دی biotic component. دا دوه دي. Abiotic components, the non-living components of an ecosystem are called abiotic components. چې کوم non-living things دي په یو ایکوسیسټم کې دې ته موږ څه وایو؟ abiotic components ورته وایو. د هغې مثال څه کېدی شي؟ These includes temperature non-living thing دی، air, water, light and soil. دا څومره هم څیزونه دي دا non-living things دي او دې ته abiotic components وایو. د دې الټه چې کوم دی هغه biotic components دي. په دې کې د living component of an ecosystem are called biotic components. چې کوم living components هغې ته biotic components وایو. The biotic components are divided into three groups. دا درې groups ته divide کړي دي which are given below. کوم groups دي؟ biotic components. biotic کوم دي؟ living چې کوم components هغه یاد دی. یو دی producers، بل دی consumers او بل دی decomposers. one by one اوس ډسکس کوو. The plants prepare food for themselves and for animals with the help of photosynthesis process. Plants د خوراک تیاری خپل ځان لپاره او د نور animals لپاره په کوم پروسس باندې؟ photosynthesis باندې.
فوټوسنتھیسس مخکې ډسکس کړو چې دا هغه پروسس دی چې یو بوټی د نور په رڼا کې د کاربن ډای اکساید په موجودګۍ کې او د واټر په موجودګۍ کې خوراک تیاری دغې ته فوټوسنتھیسس وایو. That's why they are called producers. د خوراک تیاری په دې وجه دي ته producers نوم اخیستی شي. All the plants, for example, herbs, climbers, shrubs and trees are producers. دا په trees کې راځي ټول دا plants کې راځي نو په دې وجه دا producers دي. Aquatic plant, aqua وایي water ته هغه plants چې په اوبو کې پاتې کېږي for example lotus دی یو مثال یې الله کړی دی. Algae are also producers. دا producers کې راځي ځکه چې دوی د aquatic animals لپاره خوراک تیاروي. ورپسې دی consumer. The living things which obtain their food from other living things are called consumers. هغه living things چې هغوی د بل living thing نه خوراک حاصلوي نو هغې ته ویلی شي consumers. They cannot make their own food. دوی ځان له خوراک نشي پخپله تیارولی په دې وجه په بل باندې ډیپینډ کوي په plants باندې ډیپینډ کوي یا په animals باندې ډیپینډ کوي د هغوی نه خوراک حاصلوي دا consumers دي. They depends on plants and other animals for their food. All the animals are consumers. تاسو څوک چې د دې اگزامپل کوم یو دی نو څومره animals in the consumers کې راځي. او اخري ګروپ دی decomposers. The living things which break down the dead bodies of plants and animals into simpler components for their food are called decomposers. هغه living things چې هغوی د ډیډ باډي نه خوراک حاصلوي ډیډ باډي نه به څنګه خوراک حاصلوي هغه به دوی وړو پیسز ته تقسیموي بریک ډاون به د هغې کوي نو د مور د جسم به هغه بریک ډاون کوي دې نه به خوراک حاصلوي دې ته ځکه ډیکمپوزرز وایو. د دې مثال کم کیدای شي بیکټیریا اینډ فنجی آر مین ډیکمپوزرز. بیکټیریا شو یا فنجی دي یا نور مایکرو ارګانیزم شته هغوی د ډیډ باډي نه خوراک حاصلوي په دې وجه دې ته ډیکمپوزرز وایو. تاسو بیا دې پیج ته بیا وګورئ سمرایز کوو اوس چې د ایکوسیستم دوه کمپوننټس یو ته بایوټیک وایو او بل ته ایبایوټیک وایو. بایوټیک کې به لیوینګ تھینګز راځي ځکه چې د بایو معنی څه ده لایف ته دې کې لیوینګ تھینګز دي زنده اجسام دي او دې کې ایبایوټیک دې کې نان لیوینګ تھینګز راځي. اگزامپل هم تاسو ته ما په تفصیل سره ووایي چې کوم په انوایرمنټ کې نان لیوینګ تھینګز دي هغه ایبایوټیک کمپوننټ شو او چې کوم لیوینګ تھینګز دي هغه بایوټیک کمپوننټ شو. بیا د بایوټیک کمپوننټس درې ګروپس دي پروډیوسرز دي کنزیومر ډیکمپوزرز. پروډیوسرز کې پلانټس راځي چې دوی خوراک پخپله تیاروي او دوی بل نور انیملز هم له دې خوراک تیاروي دوی ولې دا خوراک ورکوي. کنزیومرز هغه دي چې هغه لیوینګ تھینګز چې هغه د بل لیوینګ تھینګ نه خوراک حاصلوي هغه کنزیومرز دي دې کې ټول انیملز راځي. او ډیکمپوزرز هغه دي هغه لیوینګ تھینګز دي چې هغوی د ډیډ باډي نه خوراک حاصلوي هغوی کې اگزامپل څه راځي بیکټیریا او ډیکمپوزرز راځي.